السلام عليكم، څنګه تاسو ټول؟ امید لرم چې ښه به یې. سوري، ما خو تاسو ته سوري ما تاسو ته خو ټایم درکړی و، خو هغه ټایم لږ زیات شو په دې وجه باندې زه اوس راغلی وم د خپل دویم پیج نظر راغلی وم لایو. نو کم چې زما پیج دی خوشی ګل په نوم باندې، نو زه د هغې نه لایو راغلی وم. بالکل ما ته پته نه وه لګېدلې چې دا خو پیج زما ګلخوبان والا پیج نه دی، نو بیا هم بخښنه غواړم. نجیب ګل وزیر او جی پنی وجه باندې خاندم چې اوس زه لږ سات مخ کې لایو راغلی یم، نو ما وی زه د خپل پیج نه لایو راغلی یم، د ګل خوبان والا پیج نه، نو هغه زه خوشی ګل نه لایو راغلی یم. نو ما یو ګنټه خبر وکړې او ما ته پته نه ده لګېدلې چې دا زه د خوشی ګل نه لایو راغلی یم، خو بیا هم شکر دی ما ته پته ولګېده. صدام خان، وعلیکم السلام. ستاسو د ټولو ډېره ډېره مننه. څوک هم چې کمنټس کوي او د چا کمنټس چې لاړل ما نه پاتې شو ما ریډ نه کړل، نو زه بخښنه غواړم. افغان موبایل سنټر سنجاوي، وعلیکم السلام، ډېره ډېره مننه ستاسو جی. خو اصل کې ستاسو نوم څه دی؟ ما ته نوم ستاسو نه پته لګېږي چې ستاسو نوم څه دی. عبید خان، هلو، نایس، تھینک یو. خان افریدی، وعلیکم السلام، ډیره مننه. احسان الله جی، زه ښه یم، تاسو ښه یې؟ زاهد خان ارمانی، سوپر، تھینک یو. خورشید خان، وعلیکم السلام. جمال جمال، ویری نائس، تھینک یو سو مچ. خورشید خان، وعلیکم السلام، زما بخیر، تاسو ته ما یو پیره جواب درکو.